وای دا زیم چې په وران جومات کې هم پالم اسلام، دا زیم چې په وران جومات کې هم پالم اسلام، دا تی چې په خوله د کلمه زړه کې رام رام، دا زیم چې سرو وینو کې مې کړی دی ناکام، دا تی چې غلام ابن غلام ابن غلام. نو زما غوندې به وګرځې بې پلاره او بې موره، دې خولې ته خو دې ګوره. دا زیم چې په خپل مرګ چرته مرمه نه قتلیږم، دا زیم چې په خپل مرګ چرته نه مرمه قتلیږم، دا زیم چې بم چویزي لوخړو ته ګډېږم، دا زیم چې مجبور یم خو نه خرڅ شم نه خرڅېږم، دا زیم چې سوځېږم نو تاسو ته بلېږم، دا تی چې په ډک لاهور کې هم ګرځي یریږي، دا تی چې ډز واوري نو د مور خوا کې پټېږي، دا تی چې ایمان دې نشته کاڼو ته ټیټېږي، دا تی چې په خور دې نسه کار شته نه شرمېږي. راځه لکه زما به ژوندی ووځې د اوره، دې خولې ته خو دې ګوره. یو لاش دې چېرته وړی چې نه خپې وینې سر وي، یو لاش دې چېرته وړی چې نه خپې وي نه یې سر وي، یو داسې رور دې مړ دی چې هر ځای پر هر وي، یتیم دې شته چې پلار یې په کټ ځي سبا اختر وي، لرې داسې ماشوم چې در په در خاورې په سر وي. په ټوله ادیره کې د یو قبر د شهید شته، په ما چې کوم یزید دی ستا په سر هغه یزید شته، یا زه شهید خو پرېږده یو سړی در کې غازي شته، یو دا خو راته ووایه چې سور دی په تندي شته، په کټ دې چېرته ناسته ده د غم نه مور شم کوره، نو دې خولې ته خو دې ګوره. لږ سوچ خو د دې کلي واکدارانو ته پکار دی، لږ سوچ خو د دې کلي واکدارانو ته پکار دی چې حق په حقیقت کې حقدارانو ته پکار دی، ټوټې ټوټې ځوانانو ته پکار دی. دا حق د باجوړ د دې ماشومې ګلالی دی چې ستا د کور انصاف ته یې مخ خړ کړو هم یې پړ کړو. سرکاره د دې سوال جواب پیدا که دا چې وایي چې چا راته پلار مړ کو خلکه چا راته پلار مړ کو، نو په ټي وي مذمت کوي بیا خاندي ادم خوره، دې خولې ته خو دې ګوره. زما په سر خو ستا غوندې ژوندي ګرځي پنجاب کې، زما په سر خو ستا غوندې ژوندي ګرځي پنجاب کې، ته ګرځې په ثواب کې چې زه ګرځم په عذاب کې. ما مه یادوه ما خو دې ساتلی ټول وطن دی، ستا شال ځکه په سر دی چې په سر زما کفن دی، ستا سر ځکه اوچت دی چې الوت زما سر دی، ستا شنه جنډه زما د پښتنې د لور صادر دی، ستا ځکه عمر ډېر دی چې زه نه رسم ځوانۍ ته، زه کټ کې ځم ستا لور خو ځکه وخته ډولۍ ته. نو بنګړي دې ځکه شته چې زما لاسو کې زنځیر دی، ته خوري ځکه برګر چې ما مات کړی د ملا تیر دی، تمغې ته ځکه اخلي چې غدار علي وزیر دی، چې ما درته کشمیر کو نو تا ووایې چې کشمیر دی. خبرې ته د 30 کالو د زوی د غم د زوره، نو دې خولې ته خو دې ګوره چې زه در سره نه یم ته به دا تیارې سبا کړي، چې زه در سره نه یم ته به دا تیارې سبا کړي، چې زه در سره نه یم دغه بوج به ته په شا کړي، چې زه توربیله بنده کړم لاهور کې به رڼا کړي، پنجاب کې به یو کس د باچا خان غوندې پیدا کړي. زما پرې کړی سر خو ستا د کشري خور ګوډۍ ده، زما پرې کړی سر خو ستا د کشري خور ګوډۍ ده، زما د زلمي کټ خو ستا د مشر ورور ډولۍ ده، زما سر کې ګولۍ خو ستا د سر د درد ګولۍ ده، زما د مینګورې زمرد خو ستا روټۍ ده، نرتوب پتا کې چرته دی چې تیره دي شي سپوره، او دې خولې ته خو دې ګوره. تا وخوړو وطن په لپو ما درته تیار کړو، تا وخوړو وطن په لپو ما درته تیار کړو، ته هله جنتي شوې چې ما خپل ځان ګناهګار کړو. او دا غلطي منم چې باچا خان ما هم په دار کړو،
تا یو ځل غدار کړو ما 50 ځله غدار کړو او دا غلطي منم چې پزان نیم که پزان شم او دا غلطي منم چې روان نیم که روان شم د جبر قلاګانې به د خپو ته سلامي کړم تور مخې رنجیتې به د پښتو ته سلامي کړم بیا وایم بیا یې واوره بیا یې هم واوره چې روره دې خولې ته خو دې ګوره زما وینې ارزانې دي نو ستا شراب ارزان دي زما وینې ارزانې دي نو ستا شراب ارزان دي زما بچي خیرن دي تا ته ځکه بچي ګران دي زما مور لیونۍ ده نو ستا مور ځکه بیګم ده زما خور بې اسرې ده نو ستا مور ځکه میډم ده زما رور دا دی پروت دی نو ستا رور ځکه ژوندی دی زما پلار غم خوړلی دی ستا پلار ځکه زلمی دی دا غوري شاهین 2 او شاهین 3 زما اعزاز دی خوله ستا خوځي منم خو دا آواز زما آواز دی ستا لور چېرته په تا باندې پریوتې ده سرتوره دې خولې ته خو دې ګوره او که زه درته بربند شم ټول نظام به دې لتاړ وي که زه درته بربند شم ټول نظام به دې لتاړ وي چې زه پکې خرڅ نشم ستا د جنگ بازار به شاړ وي که ما په سر لاس کېښودو ډالر به دې ولاړ وي که ما ووی چې بس نو دغه هر څه به دې لاړ وي په کلب کې د رنګین شپې رڼا پسې بړون شي چکله کې د کنجرۍ د لور ګډا پسې بړون شي د بل چانه د خپلې خولې مسکا پسې بړون شي وطن څه چې د دې وطن بقا پسې بړون شي کاسه به دې پرته وي په ټیبل باندې نسکوره دې خولې ته خو دې ګوره نو دعا کوه منظر ته چې لا خپل کلي کې سپک دی دعا کوه منظر ته چې لا خپل کلي کې سپک دی دعا کوه منظر ته چې لا ځان نه ویني ورک دی کما خپل باچا خان ته باچا خان ووایي نو واوره غاصبه که یو ځل مې ځان ته ځان ووایي نو واوره دا تخت هم زما دی دا کرسی دی هم زما ده خمبې دی هم زما دي دا روټۍ دی هم زما ده پړاو به مې یو ځل بیا اچولی وي ملتان کې راجا او رنجیتې به لنګ راکاږي په میدان کې که زه لکه د باز د مارګلۍ نه را روان شوم که زه لکه زمری په غړم را پاسېدم ګویان شوم شاهینه نه به ته نه به ستا دغه پرواز وي او نه به په فضا کې د کارغه سپېره آواز وي د اوسپنې غرور به دې په لاسو کې رامات کړم چې زه درته محبوب شم تا به ځان ته سومنات کړم که تی به شي چې زه تر کوره ځم که ته تر کوره دې خولې ته خو دې ګوره او زما غوندې به وګرځې بې پلاره او بې موره دې خولې ته خو دې ګوره ډېره مننه ډېره مننه